السلام علیکم قدرمنو او نازولو ملګرو د خان کلیک چینل په یو نوی او خيستا معلوماتي ویډیو کې درته هرکلی وایم. امید لرم چې تاسو ټول دوستان به روغ جوړ او خوشاله یی. دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره داسې معلومات شریکوم چې خزه څنګه مجبوریږي چې تاسو سره به انتها مینه وکړي او تاسو لپاره د هغې په زړه کې ځای پیدا شي. که تاسو دا کارونه وکړئ نو یقینا چې د هغې په زړه کې به ستاسو لپاره ځای پیدا شي او ستاسو نه بغیر به ورته ژوند سخت شي او تاسو سره به ضرور ډیره زیاته مینه کوي. نو دوستانو له تاسو نه یو هیله لرم چې دا وړه غوندې ویډیو خامخا تر اخیره وګورئ چې تاسو هم له دې معلوماتو نه خبر شئ. او که زموږ چینل خان کلیک مو تر اوسه نوی سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ همدا اوس خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ چې په آینده کې تاسو ته همدغسې د خوشحاله ژوند په باره کې په زړه پورې معلومات، اسلامي او تاریخي واقعات او تازه خبرونه راوړو او تاسو له هر قسم معلوماتو نه خبر وساتو. دوستانو د هر انسان د زړه ارمان وي چې خپله کېدونکې ښځه ورسره بې انتها مینه وکړي، په مینه ژوند تیر کړي او یو ښه خوشحاله کورنۍ رامنځته کړي او د ښځې په زړه کې د خاوند لپاره ځای پیدا شي. نو یوه ښځه هغه وخت تاسو سره ډیره مینه کوي چې کله تاسو د هغې مشکلات واورئ او هغې ته موقع ورکړئ چې تاسو ته د خپل زړه خبرې وکړي. ځینې خاوندان په وړه خبره خپله ښځه رټي، بد رد ورته وایي، نو ښځه بیا خاوند ته یو خبره هم نشي کولی، نه ورسره د زړه خبرې شریکولی شي. تاسو باید ښځې ته وخت ورکړئ او د هغې هره خبره په مینه واورئ، هغې ته حوصله ورکړئ او هغې سره د زړه خبرې شریکې کړئ. د ښځې تعریف وکړئ خو د دروغو تعریف مکوي، یعنی د هغې د ښایست تعریف وکړئ، د هغې د پخلی او د خوراکونو جوړولو تعریف وکړئ او داسې نور. دې سره ښځه ډیره خوشحالیږي او خامخا به تاسو سره بې حده مینه کوي. ښځې ته وخت ورکړئ او هغې سره ټوقی او خندا وکړئ. ستاسو د ښو خبرو له لاسه چې د هغې په مخ مسکا او خندا راشي، دا د ښځې لپاره لویه خبره ده او یقینا چې ستاسو لپاره به د ښځې په زړه کې مینه نوره هم زیاته شي. د ښځې د وړو وړو خوشحالیانو خیال وساتئ. د واده د ورځې نیټه په خوشحالۍ ولمانځئ او وړې وړې خوشحالیانې په مینه باندې غټې کړئ. دې سره ستاسو په منځ کې مینه زیاتیږي او په هر کور کې چې مینه وي نو دې کې شک نشته چې هغه انسانان تل خوشحاله وي او څوک چې خوشحاله وي نو هغوی هیڅکله هم زر نه بوډاګان کیږي، ځکه چې د هغوی زړه او ذهن په سکون وي. قدرمنو دوستانو، دا وی یو څو خبرې غوښتل مې چې تاسو سره یې شریک کړم. موږ هر وخت کوشش کوو چې تاسو سره داسې په زړه پورې معلومات شریک کړو چې تاسو ترې ګټه واخلئ او ستاسو په ژوند کې بدلون راولي. امید لرم چې دا ویډیو به هم ستاسو لپاره ګټوره ثابت شوی وي. ویډیو در سره لایک کړئ او زموږ چینل خان کلیک سبسکرایب کړئ. مننه کوم. ډیر زر با په یو بل نوی ویډیو کې تاسو سره مخاطب شم. تر بل ویډیو درنه اجازه غواړم. د لوی الله پامان.